د یمن لومړي وزیر احمد الرحوي او د هغه د ملګرو د جنازې مراسم چې تیره پنجشنبه د اسرائیلو د رژیم په هوایي بریدونو کې شهیدان شوي وو، نن سهار دوشنبه په صنعا کې ترسره شول. د موعود بریا شهیدانو او د اسرائیلو رژیم د ترهګریز برید له امله د جنازې لمونځ په صنعا کې د الشیب جومات کې ادا شو. كل مرافق البلد لم يبقى شيء الا واستهدف. د یمن د بدلون او جوړښت د دولت سرپرست محمد مفتاح د شهیدانو د جنازې په مراسمو کې د ګډون پر مهال وویل: موږ ټینګار کوو چې موږ په یوه شرافتمندانه مقام کې قرار لرو او هیڅکله به د غزې د ملاتړ له امله پښیماني ونه کړو. هغه زیاته کړه چې یمن نن خپل خلک د حقیقت د ملاتړ لپاره مخې ته وړي او موږ په دې اړه ویاړو او راضي یو، خو په دې اړه لا هم د کمښت احساس کوو. نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية. د یادونې وړ ده چې د یمن د دولت د شهیدانو د جنازې د مراسمو له پیل مخکې د یمن د وسلوالو ځواکونو ویاند جنرال یحیی سری په یوه اعلامیه کې اعلان کړی و چې د دوی د توغندۍ ځواک په سره سمندر کې د اسرائیلو یوه د تیلو وړونکې کښتۍ په نښه کړې ده. د پنجشنبې په ورځ د اشغالګر رژیم په هوایي بریدونو کې د یمن د دولت لومړی وزیر احمد غالب ناصر الرحوي د خپلو څو وزیرانو سره یو ځای شهید شو. د یمن انصار الله غورزنګ نن دوشنبه اعلان وکړ چې د تیرې پنجشنبې په ورځ د اسرائیلو رژیم د هوایي برید په پایله کې په صنعا کې لومړی وزیر او د عدلیې، اقتصاد، بهرنیو چارو او استخباراتو وزیرانو په ګډون 9 وزیران شهیدان شوي دي.